نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رسول الله صلى الله عليه وسلم د معراج واقعه او دا غي مختصر حالات د جنت دلیدو او د جهنم دلیدو دا حالات مختصر بیان شلو. رسول الله صلى الله عليه وسلم ته الله جنت او خود جهنم او تو خود پدې کې ځنې خلق او تو خود شو دا د کې ډیر روایتونه راغلي دي او باغې باندې کلامونه دي هغه کې چې کوم د ضعف د کمزوري ده دا بعضو نشاندهی ما تاسو وکړه دا پکې اوسه اندازې پوری د صحت په درجه کې دي او لږ خدي دا نورونه نو په دې وجه باندې تاسو ته ما دې تذکره وکړه چې دای ولیدل دې کې یو خبره مونږ دا کوو چې دا وا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه دا دغه معجزه وا او معجزه معنا عاجزه کوونکی. علماء د انبیاء علیه السلام نه چې کوم خارق العادت کار کیږي عادت نه خلاف کار کیږي عام خلق عادت کې نشي کولی او هغه د پیغمبر د لاسه وشي هغه ته علماء نوم یې خیده معجزه او دا کرامت هم د پیغمبر دی او دا معجزه هم ده. خو بیا دا کړي دي چې اولیاء چې پیغمبر نه وي او د پیغمبر نه لاندې درجه کې کوم اولیاء دي نو نیکان خلق دی هغه خو سلسله جاری ده د انبیاو نه وروستو او الله دې موږ په نیکانو کې حساب کړي او نیکانو کې الله زموږ حشر وکړي. الله رب العالمین دې نیکانو کې زموږ ملګرتیا نصیب کړي هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. د نیکانو ملګرتیا ډېره د فایدې ده او ډېره د ګټو نه ډکه ده. چې چا د نیکانو سره ملګرتیا کړې ده نو هغه کامیاب دی او چا چې د بدو خلکو سره ملګرتیا کړې ده نو هغه تباه او برباد دی. نو الله دې زموږ د نیکانو سره ملګرتیا نصیب کړي. نو نیکانو خلکو د لاس نه چې کوم کار خارق العادت وشي هغه ته کرامت وي دوی ورته کرامت ویلی دی. نو هغه هم یو عزت دی د اولیاو او معجزه کې هم د عزت دی د پیغمبر. نو کې ته دا کولی شي دا ویلی شي چې معجزه دا هم کرامت دی د پیغمبر او دا هم معجزه د پیغمبر. خو معجزه ورته په دې وجه باندې وایي چې دا یو دلیل دی د چا د نبوت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او دومره فرق دی د کرامت او د معجزې منځ کې چې کرامت د ولی په اختیار کې نه وي او معجزه هم د نبي په اختیار کې نه وي. خو دومره چې نبي ته د معجزې خبر کله کله کیږي خبرو ته ملاویږي چې دا اوس کیږي دا کار پیغمبر خپل اختیار باندې شروع کی نو بس الله پاک بیا لږ دعا یا دا دعا وغواړي مثلا شق القمر د پاره هغه به ان شاء الله راشي چې نبی صلی الله علیه وسلم دعا وغوښته او هغه سپوږمۍ دوزی شوه. دغه شان ته صالح علیه السلام نه خلکو مطالبه کړې وه د اوښي نو هغه دعا وکړه بس بیرته اوښه را ګټې نه راووته. نو پیغمبر ته مخکې د اصدار د معجزې نه د صدور د معجزې نه څه نه څه علم او خبر ورکړی کیږي او هر چې کرامت دی نو هغه اولیاو ته هېڅ خبره او هېڅ علم نه وي. نو کرامت چې دی دا د اولیاو د لاس نه وي دا هم حق دی لکه مریم بیبي چې کرامت وو هغې ته به موسی میوې راتللي. دغه شان ته نور کرامتونه د اصحاب کهف کرامت قرآن سره ثابت دی. نو زما خبره په دې کې چې معجزې ته دلیل هم ویل کیږي د نبی صلی الله علیه وسلم د حقانیت او دې ته آیات هم ورته آیات بینات لنریه من آیاتنا. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت یو دلیل دی چې دا حق پیغمبر وو دا حق پیغمبر او خارق العادت کارونو کې یو کرامت دی یو ارهاس دی یو اعانت دی او یو چې کوم دی اهانت دی چې خلاف العادت کارونه کیږي. هغه ارهاس د نبی د نبوت نه مخکې کارونو ته ارهاس وایي او کرامت د اولیاو د لاس نه چې کوم خلاف العادت کارونه شوي خارق العادت کارونه هغې ته وایي کرامت. او اهانت چې دی اعانت چې دی نو دا د مؤمن بنده یو ملګرتیا ده یو مدد دی چې الله رب العالمین کوي او کړی دی هغه هم ډېر مثالونه شته دغه شانته. او بل دی اهانت
اهانه سپکوالی ته وای شرمول ته وای نو دا هم خارق العادت الله تعالی د چانه یو ذلیل سړی یو بيدینه او بیمانه کسی او الله تعالی هغه وشرمی لکه مسلمۃ الکذاب ته یو کس راغې په سترګه باندې یو سترګه خراب وه او بلې صحیح وه ورته وایي چې دا خراب سترګه راله روغه کړه نو هغه چې په لاس راغو هغه روغه سترګه له الله ړنده کړه نو دې ته اهانت وایي دا شرمول دی الله دا وشرمو چې هغه سړی تینه دا ناروغه روغه وله او الله ول هغه روغه ناروغه کړه ولې ځکه دی وشرمو چې دې د نبوت دعوی کړي ځان ته نبي وایي او الله وشرمو چې د نبي نبوت څوک دعوی کوي نو الله به دغسې شرمی څنګه چې دا قیدینن الله شرمی او الله دې وشرمی رب العالمین دې رسول ذلیل کړي او الله دې د ملک نه نیست و نابود کړي رب العالمین نو دا دی اهانت او دا الله تعالی د بد عمل سړي د لاس نه کوي هغه په اختیار کې نه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمانونو نه واپس راکوشو نو خلکو ته ویلي چې زه نن شپه چې کوم دی تللی وم او د اسمانونو چکر مې وو ولې ومېلیده اول اسمان دویم اسمان درېیم اسمان داسې په دې طریقه باندې واپس چې راکوزېده هم په بیت المقدس باندې راکوشو او مسجد اقصی باندې داشان راغی دلته مکې ته راورسېده او کله چې راغی نو بستره هم هغه شانته توده وه او بعض علماو دا لیکلي چې زنځیر د دروازې هم هغه شانه خوځېده دا ډېر لوی کرامت دی او ډېره لویه معجزه ده د نبي صلی الله علیه وسلم د نبوت د حقانیت او د هغه د ثبوت د نبوت چې ګوره هغه په دې دومره لږ وخت کې الله رب العالمین هغې باندې څومره لوی لوی ځایونه غټ غټ ځایونه وکتل لوی لوی سفر یې پرې ورباندې وکړي دا د الله رب العالمین لوی عزت و او لوی دلیل و چې الله رب العالمین محمد صلی الله علیه وسلم ته ورکړ د هغې نه پس چې کله یې خلکو ته دا وویلې نو خلکو ښه انکار شروع کړ ته دا خبره د نور خلکو مخکې کولی شي وایي چې او بالکل هر چا په مخکې کولی شم نور خلک یې ورباندې را جمع کړه او ته وایي چې ستاسو دا سړی چې دی دا ستاسو ملګری دا داسې وایي نن نو هغې ورته وویل چې تپوسونه یې ته شروع کړو چې بیت المقدس د مسجد اقصی څو کړکۍ دي څو دروازې دي څو ستنې دي هغې تپوس یې ته شروع کړو چې تا وایي چې یاره زه تللی یم نو موږ ته وښایه موږ ته نښې وښایه نو نبی صلی الله علیه وسلم خو هغې ته فکر نه و هغه وخت کې هغه پرې ګرانه شوه جبریل السلام ورته هغه بیت المقدس داسې مخې له را وړو ورته وینیو داسې او هغه کړکۍ ورته شماري هغې تپوس کوي هغه د هغې جواب کوي تپوس کوي د هغې جواب ورکوي وایي چې ښه دا خو صحیح ده دا خو دې لیدلي دي ابو جهل د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره په لاره کې میلاو شو ابو بکر رضی الله تعالی عنه له دغې ورته پورې خبر نه دی نو ورته وایي چې یار خو دې نن بله خبره وکړه وایي چې څه وایي چې زه اسمانونو وو اسمانونو بره تللی وم او رسېدلی وم بره سدرة المنتهی ته جنت مې ولیده جهنم مې ولیده او بیت المقدس ته تللی وم دا مې وکړه دا مې وکړه دا خو نن دا خبرې کوي پکې وایي ښه زما یار دا ویلي دي وایي چې او بالکل په لات او عزات مې د قسم چې دا عزا مې د قسم چې دا ویلي دي وایي چې زما یار ویلي دي نو ډېرې رښتیا ویلي بالکل یې صحیح ویلي تللی دی نو هغې باندې هلته ډېرې یخې اوبه واوختې او خیرجه شو د دې وجه نه ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم کې وښوده صدیق ورته ویل چې انت صدیق ته چې کوم دی ډېر رښتینی کوونکی دی صدیق ته ډېر رښتینی او د دې وجه نه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ډېر احسانات دي په نبی صلی الله علیه وسلم باندې هغه وایي چې ما د هر چا د احسان بدله ادا کړه خو لیکن د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بدله ما ادا نه کړه شوه او دغه بدله به الله ورته پوره کوي دی به الله ورته د دې دشمنان هم ډېر دي ابو بکر رضی الله تعالی عنه د هستی او د هغې غوندې ځوان د هغې غوندې ایمان چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه او ابو بکر رضی الله تعالی عنه د الله په وړاندې داسې و لکه دا دوه ګوتې داسې ونیولې الله زه غوره کړم په نبوت باندې و اعاننی علیه او ما له زما مدد یې په ابو بکر رضی الله تعالی عنه باندې وکړ نو دا د دې بدله ما پوره نه کړه شوه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په امت کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوله درجه کې دی اوله درجه کې نو هغې د هغې څه وکړه تصدیق وکړه او ویل چې تا بالکل رښتیا ویلي دي او تر ترهیې ځکه چې تا د اوو اسمانونو هغه خبر موږ ته راکړی دی هغې باندې موږ ایمان راوړی دی نو ته دې دا خبر به له موږ نه منو دا به تا نه منو خامخا تا موږ منو دا ستا خبرې
بالکل صحیح دی او یقینی دی دا د معراج واقعات رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیرو درسونو او د ډیرو عبرتونو ډک ده الله فرمایلی دی سبحان الذي اسرا بعبده پاک دی هغه ذات چې بوی تخپل بنده لیلا د شپې عبدی ویلې دی عبدی ویلې دی دی کی دی ته اشاره شو چې هر څومره چې ډیر اوچت دی خو د عبدیت صفت به ځان نه لري رکه عبدیت دا یو عاجزي ده دا یو دا الله په دربار کې یو کمزوري ده چې دا به ته نه لري کې دا یو تواضع ده دا الله په دربار کې به ته دا نه ختمې تواضع بستا کې یو عبدیت صفت به نه لري کې او چې کمال ته ورسېدې نو په عبدیت باندې ورسېدې او دا د قران قاعده ده چې کله معجزه ذکر کوي د معجزې سره صفت د عبد راولي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فتاسو فشكي دا غسنة چه مونگ نازل کری بخفل بنده چه قرآن ده دا معجزة دا الله طرفنا محمد صلى الله عليه وسلم تا الله ورکره دا او دا داس معجزة دا چه عبد العبد دا پارا پاتي دا دا سر ختمي گینا او دا چه کل ختم شبه بقیمت رازی چه کل دا قرآن دا طور تکی لری شو دا کاغذاتنا نو بس به بقیمت قائمی گی او نو دا عبدیت صفت چې دی دا ډیر لوی صفت دی دا چې په چا کې راشي نو هغه کامیاب دی الله دې دا په موږ کې راولي ځینې خلک داسې چې لږ غوندې غټ عالم شي یا څه مونځ وکړي یا عبادت وکړي نو بس بیا د ځان نه بس تمه پیدا شي او بس ډیر یو مغرور او تکبر او د غرور نه ډک شي نو دا نه ده په کار غرور او تکبر چې دی دا سړی ذلیله کوي او عبدیت او عاجزي چې ده دا سره اوچتای اسرا بعبده بل دا په دې کې اشاره وکړه دې ته چې ګوره د کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل اختیار نه عبد دی بنده دی او لیلن دیم ځل ور سره راوړه اسرا یسری اسرا ویل کېږي د شپې تلو ته او لیلن به ور سره دیم ځل دا لفظ استعمال یعنی معنا دا ده چې په یو حصه د شپې کې ټول شپه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا معراج نه دی کړی او دا ختل او کوزیدل ټول شپه نه دی کړی بلکې د شپې په یو برخه کې دای کړی دی من المسجد الحرام د مسجد حرام نه دای بوتله دی د مسجد حرام نه اله المسجد الاقصى مسجد اقصى پورې مسجد حرام هم دا ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دی بنیاد یې هغه یې خېده د ملایکو د بنیاد نه وروسته د نوح علیه السلام د وخته پورې دا دغه شانته وو بے ابراہیم علیہ السلام جوڑ کا اول بنیاد د دې چا کې خود ملائکو طوفان نوح کې چوران شو نو بیا دغه نورستو ابراہیم علیہ السلام د دې بنیاد کې خود او دا بنیاد ویز بوونه ابراہیم مکان البیت کله چې موږ خود ابراہیم علیہ السلام ته زید بیت الله او هغه بنیادونه موږ خو چې بده باندې کې د دیوالونه اسماعیل علیہ السلام ورسره او دا بنیاد ولا کې خود او دا دیوالونه وکړو چت ور باندې نو او حتیم پکې ور داخلو دا د بیت المقدس نه یعنی د مسجد اقصا نه څلوېښت کاله مخکې بیت الله جوړ شوی دی او دا ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دی اولنۍ قبله په دنیا کې چې دا نو هغه مسجد حرام دی که څوک دا وایي چې دا مسجد اقصا دی نو دا خبره د هغوی غلطه ده ځکه الله فرمایي ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه مبارکا هغه کور چې د خلکو د عبادت لپاره وځ کړی شو دی اولنۍ کور چې دی نو هغه څوک دی هغه دی چې هغه په مکه کې دی او هغه بیت الله شریف دی او دا ابراهیم علیه السلام جوړ کړی او د هغې نه وروسته بیا څلوېښت کاله پس بیت المقدس جوړ کړو بیت المقدس یې جوړ د مسجد حرام نه رسول الله صلی الله علیه وسلم یې بوته الی المسجد الاقصا مسجد اقصا ته مسجد اقصا ته چې بوته نو په دې لاره کې یوه قافله وه د مشرکینو هغه هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیده او هغه کې دا لوخه کې وب پرتی وی هغه باندې سر پروتونه هغه لوخه نه وب هم وسکلې او واپس کې چې بیر تراتون هغه قافله را روانه و هغه هم ولیده هغه قافله په واپس کې هم ولیده په تلو کې هم ولیده نو دغه مسافه په څه باندې دغه کړه قطع کړه بوراق باندې د دې ځنه دا معراج او دا رحله او دا تلل په قران سره ثابت دي کدا څوک نه مني نو دا کافر دي کدا څوک نه مني نو دا کافر دي ځکه الله وی لیلا من المسجد بوی تخفل بنده د شپې د مسجد حرام نه اله المسجد الاقصى مسجد اقصى لبوت
سد پارا لنوریہو اللذی بارکنا حولہو آغا مسجد اقصا چھ من خیر و برکت اچھوالے آغا نا چا پیرا من خیر و برکت اچھوالے یعنی دووننا دبوٹونا او دنور و خیروننا او با او خجوری او داغشان تقونان دا ونی پا کریر جاتی والاڑی دی دا دا خیر و دا برکت اونی دی چھے اللہ وی دی که من خیر اچھوالے دنیوی خیرم دے آخیروی خیرم دے پا دی که لکه چھ حالتا مند کولم بہتر دی او دام پا که خیر و برکت دے چھے سڑے سفر کئی نو دے دریو تا دے دریو جماعتون تا سفر کولے شی یو بیت اللہ شریف چھے مسجد حرام دے او بل مسجد نبوی مدینہ کے چھے دے او بل مسجد اقصا چھے دے دریو جماعتون تا سفر کول جائز دی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی چھے دے تا بتا دے دریو جماعتون تا سفر کولے شی دے دین علاوہ با نور جماعتون تا دے ثواب پنیت سفر نکے کته دې ته د دې ځنه کور نه نیت وکړي چې زه د دې لپاره ځم چې حج کوم د بیت الله او د دې لپاره ځم نو دې سفر کې تاته الله اجر درکړي کته وایي چې زه دې ځنه ځم مدینې ته دې لپاره ځم چې زه د مدینې مسجد نبوي زیارت کومه نو تاله به الله اجر درکړي کته فلسطین ته ځي بیت المقدس ته ځي او د مسجد اقصا د زیارت دپاره ځي نو تاله به الله اجر درکړي دې سفر باندې به الله اجر درکړي یا د علم دپاره طلب کې علم دپاره ځي نو سفر کې تاله اجر دی د علم د وجنه نور چې توس دسې مقصد دی چې یاره زه پلاني زیارت لزما پلاني کلي لزما دې کې زما لپاره اجر او ثواب دی په دې سفر کې نو نبی صلی الله علیه وسلم دې نه دا منې فرمایلی تاسو سفر یې مه کوئ مګر درې جوماتونو ته کوئ یا سفر نشي کېدی مګر درېو جوماتونو ته کېدی شي تاسو ته ما ذکر کړل دا مسجد اقصا ته څه کوئ چې دا ډېر لرې دی دا ډېر لرې دی دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په بوراق باندې لاړ نو د دې دا رحله او دغه تلل چې دي دا په قرآن سره ثابت دي که څوک یې نه مني نو کافر دی ځکه چې دا صراحتاً آیات دی بوی ته خپل بنده د شپې د مسجد حرام نه مسجد اقصا او د مسجد اقصا نه بره تلل چې دي اسمانونو ته اول دویم دریم څلورم پنځم شپږم اووم اووم نه بره سدرة المنتهى دغه چې دي نو دا به په حدیث سره ثابت دي دا په احادیث سره ثابت دي تواتر حدیث سره په مشهور او صحیح احادیث سره ثابت دي نو په دې وجه باندې دا غینا منکر چې دی بیا فاسق دی هغه فاسق دی هغه غټ ګناهګار دی نو دا باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم معراج نه دی کړی او تل نه دی دا د یو عقیدی مسله ده چې دا به تخامخه لازم دا به د عقیده دی باندې باقیده ساتي چې دا شوی دی او دا تله در رسول الله سلام جنتی لیدلې جهنمی لیدلې دا روایتونه چې کم روایتونه په دې کې راغلي دي چې یاره پلانې شی وکړو پلانې شی نو په دې کې ځینې روایتونه کې مقال شته چې هغې کې کلام دی هغې کې د ذوف خبرې دي نو هغه بیا بېله جدا خبره ده جدا بحث دی چې دې باندې به څومره عقیده ساتي او څومره بیدغه کې دې لپاره چې موږ وښیو د خپل آیاتونه انه هو السمیع البصیر یقینا دا الله تعالی اورېدونکی دی او لیدونکی ذات دی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج د واقعینا دا یو سر امر وته چې الله رب العالمین دته یو لوی کرامت او لوی عزت او اعزاز ورکړو دته تسلی ورکړه د خوشاله کو د ډېر تکلیفونو د غمونو او د ستړیا نه وروسته الله دته یو دمه ورکړه دله یو دمه ورکړه او دارنګي دا یو ته وخدله دا موږ ته اشاره وکړه چې رب العالمین د دې بنی اسرائیلونه دا ریاست او دا مشري او دا قیادت واحد او چاله ورکو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم او دا امت ته ورکو او الله دې موږ له د دې قیادت د چلولو او په دې باندې د قربانی کولو په دې باندې الله زموږ وخت ولګي زموږ جان ولګي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین.